د هر قسمه بندي لارو کولاوي دوه د پاره د حضرت موسی عليه صلوات و سلام مجرب وظیفه دا وظیفه تاسو د خپل ځان لپاره هم کولای شي، د اولاد لپاره هم کولای شي، د کاروبار لپاره هم کولای شي. ډېر مګری تپوس کوي چې کاروبار مونږ کوو خو پای کې برکت نه وي، چلیږي نه. د کاروبار د بندش لپاره هم کولای شي، د رزق د پراخۍ لپاره هم کولای شي، د کور د برکت لپاره هم کولای شي، د نوکرۍ لپاره هم کولای شي. هر قسم استایو شری حاجت ته غو پوره کیږي نه. نو و ورځې دا وظیفه وکړه ان شاء الله العظیم، چې په و ورځو کې دنه دنه به الله تعالی ستا دا شری حاجت پوره کړي او ستا مسله به الله تعالی حل کړي. ډیره اسانه وظیفه ده. د هر فرض منځنه وروسته دا دعا درې کړه تویل: اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وبك المستغاث أنت المستعان لا حول ولا قوة إلا بالله. پکمن کی رات لیکم نو چې دا وځي پتا شروع کوي صرف و ورځي وکي ان شاء الله العظیم. موسی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې په و ورځو کې دنه دنه به الله تعالی ستاسو دا مسله حل کوي. او دا وجبې لپاره جر شرط نه دی، لیکن که سو غواړي چې ما ته اجازه میلاو شي د برکت لپاره، نو زماره طرفه د دې وجبې ټولو مسلمانانو رونو ته خویندو ته اجازه دی، خصوصا هغه ملګرو ته چې زما دا ویډیو د ثواب په نیت باندې شیر کی. زماره طرفه به ته اجازه هم میلاو شي د وجبې، او دا به د هغوی لپاره صدقه جاریه هم وګرځېږي. اللهم خوشاله ساته، اللهم کامیاب لره، الله تعالی لستاسو شری حاجتونه د خپلو ډکو خزانو نه پوره کی. جزاک الله خیرا.